پسوابای باندې بیا جوړه اجتماع دا رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. فرمایش کړی دی د دې نظم ډیر ګران او محترم ملګری لکه هر یو حافظ نظام الدین خټک او چوټا ذکر الله خټک او شاعر دی ډیر ګران او محترم رو امتیاز معصوم یار خټک. आवाज د جناب سراج الدین سهنگریار. ریکارډینګ العابد اسلامی سټوډیو کوها. پسوابای باندې بیا جوړه اجتماع دا رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. الله شیخ القرآن محمد طاهر سے رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. شیخ القرآن محمد طاهر سے رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. دغه دغه خدمتونو نتیجه دا رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. پسوابای باندې بیا جوړه اجتماع دا رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. شیخ القرآن طیب مولانا رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. الله شیخ القرآن طیب مولانا رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. دکر کنانو یتلو یا حوصله دا رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. پسوابای باندې بیا جوړه اجتماع دا رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. الله احمد جمشید صاحب نظر شم رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. احمد جمشید صاحب نظر شم رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. ګورا حافظ نظام الدین دغه وینا دا رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. پسوابای باندې بیا جوړه اجتماع دا رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. گرانا ذکر الله لکا گلونا رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. ذکر الله لکا گلونا رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. پمینا مینا ورته هر چا اراده دا رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. پسوابای باندې بیا جوړه اجتماع دا رازا را دروما دین اسلام جذبه دا رازا را دروما. الله
امتیاز مظلوم یار داسې وایي رازا را دروما دین اسلام جذبه ده رازا را دروما ګرانا امتیاز مظلوم یار داسې وایي رازا را دروما دین اسلام جذبه ده رازا را دروما زما یې خوښه ګرانه هره یو ادا ده رازا را دروما دین اسلام جذبه ده رازا را دروما په ثوابای باندې بیا جوړه اجتماع ده رازا را دروما دین اسلام جذبه ده رازا را دروما دین اسلام جذبه ده رازا